هاي زوي دي مرمزة هي بدي عكس لا يكون هو كل ده ما عكس تم خبرونا راسي مخيزة ولا إذا ولا على كم دولا دولا زشت كي تواش تو ما خسي كيسي و و و يخو السلام عليكم وعليكم السلام بخير جور تازا بخير بخير كيني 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 مدد نكي بسنگي ولا خين تخسنگي خير جوري قراري دا سغوري ترابي دي خيرات تسنگي سنده بولا لا خير خير جوري خيرات تا خور تا دا قراري وا قلاري مريض خوب ابنه خو جوړي اون چګل کاکا څنګه ده خدا ولا خو خدا پیتاوی ته پروت دی بس شین چای دا ودای دا ریختي خاز به یو ټوک درته وکم په یو سپنګری سره ته چا وای دی چې بارکلی ته انټرنیټ راغی وای بنا مې اور پیسې سره پرې ده چې ټول خو دي ها نو دا چې کی سي دی او کاس چرته ده وکاس ولا په کور کې ده یا ورا کم خپه ده دسې خپه ده نه چا سره خبرې کوي نه دسې ښه خبرې کوي بیخي زیات خپه ده ولې خپه ده په څه شي باندې خپه ده غریب ته خدای لور ورکړې ده زوی په ارمان ده وایي خدای ولې زوی رانه کړه خدای لور ورکړې ده په هغه باندې غریب خپه ده داسې کم عقل ده په لور او په زوی کې څه پار کېده لور خو د لارې کور رحمت ده مونږ خو دا خولې ورته ستړي شوي څوک یې مني خدای دې بس پوه کړي خدای دې هدایت ورته وکړي څنګه کې مونږ خو نه مني مونږ خو خولو ته ستړي سواتي خو ریښتیا ته خو بار کلي نه راغلی که نه څه خورې ترپ یو بار کلي کې چه غیبتونه مې بتونه دې راوړي که نه له غیبت را نه سره وکړو سړی و سړی ته دې غیبت نه نه کلاسوئ ولې که څه پایده په دې غیبت کې وایي غیبت دې بس خدای دې په غیبت کې نه راوړي که نه مون خود غیبت ما خوی زسان دکنه کنی که ما سان دکنه دسی نوی او غیبت اونا که خیطایی دیم بو ولی دست وقت چای زر راولتی خو ما خوستان سکنه نه نه خیر رسی می راولا کنه کنه مرس راولا می راولا راولا مرس می راولا سوکی نچکی گیه راولا مرس راولا چای بسنگ نچکی چای خوب بود زور نچکی زو خدای دسی بویل دارکم دسی بود دارکم دسی چاویل چای خوب که زلم کیکی که خوشحالی گی که خوبا کیکی چای بچکی کنی؟ خواه پس دخل سو کاری ترای پیدی والا دا ډیر ښه بسکوټ دي ښه دا ډیر ښه بسکوټ دي دا چای خو زه ډېر ښه چای راوړم زه خدای شپږ شل روپۍ مې کیلو اخېستې او ولې خلک مېلمه ته پرېږدي زه خیر اوسې تېوچکه عقل در کې ستاکه نه سوي دا به عقل به دا به لا هوښیارېږي دا به هوښیارېږي سبا بله ورځ به کوزده وته کړو وچکي چای وچکي دا بسکوټ ډېر ښه بسکوټ دي ښه دا مې د نعمت دوکان نه راوړي دا ډېر ښه بسکوټ دي عصري ډبې ولا نعمت نه دی هغې دوکان نه مې راوړي ښه بسکوټ دي وایي په دې پیاله د خوراک او چکاک په وخت کې خلک خبرې نه کوي بې ادبه ښه اوس وایه څه دې وویل په پیاله کې د مچو غورځېد اوس یې پرېږده اوس خو تا وچکه ولا ډېر خوند یو کاتې مونږ به هم لاړ شو اجازه ده پاتې شوي به وایي که نه وړ سړی پاتې به وایي که نه نه مونږ به هم لاړ شو پاتې شوي به زه خدای غوښه درته راوړم زه خدای غوښه درته راوړم زه خدای غوښه راځي لږ سره وځم Thank you.